د نجونو ښوونځیو ترمنځ د ذهني سیالیو پیل. دغه سیالۍ په جلال آباد ښار کې د نجونو د 11 ترمنځ د پوهنې ریاست له لوري او د یونیسف مرستندوی ادارې په مالي لګښت پیل شوي چې څو ورځې به دوام وکړي. د پوهنې ریاست مسؤلین وایي د دغه سیالیو له جوړولو یې موخه د پټو او ذهینو څیرو راڅرګندول او ښوونځیو ته د نجونو هڅول دي. عبدالله‌ګل عابد وایي د یونیسف په مالي مرسته یې د 14 کال د زده کړو د بهیر د پیل په موخه یې د بېلابېلو پروګرامونو لړۍ له همدې پروګرامه پیل کیږي. چهار شنبه ورځ چې مونږ په خوګیانو کې د 1401 تعلیمی یا ښوونیز کال پرانیز غونډه لرو چې عملاً به تاسې هلته موجود اوسئ. دغه اوسنۍ برنامه په همدې موخه او په همدې شعار سره پر مخه چول شوی. د دغه سیالۍ ګډونوالې نجونې دغه ډول سیالۍ د پټو استعدادونو د راښکاره کولو او هڅونې په برخه کې خورا مهم ګڼي او له مسؤلینو د ورته سیالیو د پراخوالي غوښتنه کوي. د دغه سیالۍ ګډونوالې نجونې دغه ډول سیالۍ د پټو استعدادونو د راښکاره کولو او هڅونې په برخه کې خورا مهم ګڼي او له مسؤلینو یې د ورته سیالیو د پراخولو غوښتنه کوي. دغه سیالۍ په وجه مونږ کولی شو چې د خپل قدرونه چې کوم چې دغه مرغلرې چې مونږ یې کولی شو حساب کړو، هغه چې د خاورو لاندې شوي دي هغه چې دی رابرسیره کړو او د هغوی چې دی وپیژنو او د هغوی چې دی تر څو هغوی تشویق شي. مونږ د خپل کوم لیاقتونه چې لرو د هغې درناوی کوو او د هغوی په پرمختګ د هېواد په پرمختګ کې ډېره هڅه کوو. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت تر حاکمیت وروسته په دې ولایت کې د لنډې مودې لپاره د یو شمېر ښوونځیو دروازې د نجونو پر مخ تړل شوې وي. د پوهنې ریاست د مسؤلینو د معلوماتو له مخې په ګرمو سیمو کې د نجونو پر مخ تړل شوي ښوونځي پرانستل شوي او په سړو سیمو کې به د نجونو او هلکانو پر مخ د ښوونځیو دروازې په راتلونکي څو ورځو کې پرانستل شي.